টবি রকম শ্যাম্পু সেরকম পাউডার সেরে নিয়ে চলে দিই তোমরা ওকে বলিসলে তাহলে নাই আমার যারা তখন নাই হ্যাঁ হ্যাঁ بالکل خبر يروح كارفة واو لن زبر الشاه روشم تخلا يا باكا در الشانو اغا هيرو پا اكسيدن كي مڑ كي اخبه ماتي كي چي دلتا رانشي او زهي روشم بي خباسي رفت رفت ناسي مدقم اندر يلتا لطاو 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 تسنگ ہے خیر ٹھیک ٹھاک طبیعت ہوں نا فیس بک پانی سے فوٹو نکلے مانا دونوں لڑ مار سے مانا بھوئی کی جی فور دے رہا تو خوب ہوئے موتا مارا یو کو ہیلو ہاں کیپٹن بس بس راجا راجا مارا اگر سخاپٹ ادھر تھا دیائی رو دی آو دھر تھا ہی دی مارا آو راجا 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 شکاگو ایسی کگی تیچے بایچے چے بایچے دارے چمک دارے دا جی جی ستاره خدای کی خو باسی جی دا داتا زما خبر خو اور دا سوال نه کته کی میدی وی کنه چې غلا روان دي روان دي نو سم سر سر کوم اب دې اب اب بچو دې دا دې ته فون فون راغونه کې راغ او تا به سوګ کنه نو تا سره مونږ وره مخه راغونه کې اب دې اب دې شکاگو شکاگو زما خبر خو اورا کرا چپ چپ ظالم چپ چا خیرنه سین دے نه نفس پیسې دی پیسې زما بچی نه دے وس وس کار ټیکول غاڑی صحیح دا یا بھائی اللہ نو واللہ نو زبردست ٹھیک چھ اب دے آجا آج دا سر ظالم پہ نام نکلا مار سے اب جا جو دے تو گورا ای جو لایته وګوره ایسې بغیشتا بالکل شتا تا ټو ساده لاسه ساده لاسه زالمی اورې وای له یا کا تر هم چرته پاتې شو ټول بیلانس خواغه وخړو وګوره وګوره ستا فوټو نه دی ا کیپټن منوس دی وای هالو کیپټن اله کا یار خبر اورا کم زی تا تر ته نک تیار ور دے گا تیار ور دے گا تو اس بدی اپ نکر اور اسی بیا ہاں نہ نہ تا نک نہ مڑ تو زنگ جانے گا نا کیپٹن نے تو زنگ ہاں مڑے ہوں تیار دے بالکل بالکل تیار دے سکول نہ نہ انہ کی وتوں لگے دے ہاں انہ کی وتوں لگے دے بالکل بالکل دومرا نور دے پی او ہو ہو سمجھ اشارے یار جنہ کئی اشارے دا تا پا کم غم کی اخت یار تراشا کنا دلتا سین تیار ہو یار راو گو را کنا دا غب تیار دے جن عرصہ تیار دی کنا کم زیتا نازا خود دلتا سیٹ مانے ما او گو را ہو دا زنو با سیٹ مان دیم ما خواتا جنہی والا یو بلتا تا سا اشارے کوا ایسی چل دے زبردست کس مرا تیار دے چشمی ما چوی میدی زنو آشا یار دا کم زیئے راشا پر سیٹ راشا زر کو رکھا نا بلکل مڑے بلکل ریڈی دے بلکل خخ کولے فنٹیسٹک مڑے دے والے اللہ من سم خان دی والے تا پکلا رہا ولی نہ کرنے سو آلتا آگا نیاتا دی سی شارے یار ستا آواز کٹ کی گی مڑا چلتا ہے خدا دے واخلا زر راشا تا پر سیٹ مانی کا نا منگا آڈیو دار راجو جو کم نا دیوان سالیم اللہ کدا غب نتا سما تاویل نیشی کیپٹن راگا لے کیپٹن کیپٹن دے
الکو ته دلته مړه سکه ظالم وګردونه سات نن ریډي ولاړیو ستا راسه شوټ لیټ دی کنه الکه پین پین ترا راشه په کیمرا باندې او هو هغه بو دغه مړه تیار دی بالکل ریډي دی زيار دې مړه خو وګوره ہے چشمین بو پس کری دې زه خدای نو پرابلم ما دون مړه دی کنه یاره لګي سیک کو ودرېګا کنه دا سیک تا دا څنګه الکه الکه په بار بار شوټ کې دې زه خراب کړم ما سم شا سم داسې مخ داسې دا غاده ټیک دا اوکې اوکې دې ویری ګډ اوکې دې بس ما دا اړه دس از برازیلی پاتا نشه نه هغه وایبریشن باندې دې کنه فون نه دې وایبریشن باندې دې دا زکا دا تیار کا کلر شي سی خړی تی تی شاباش ګډ ویری ګډ اډیو دې چیک کړه ویری ګډ ها دې چیک شو ها دې چل دې کنه چې سین بس دې چې دا وسه البته مړی وشه کنه وینم چې دی هیرو مارکا صحیح شو چې هیرو مارکا نو هیرو دلته پروته ته د ټول د سملا سملا دا دا لکو یار دا د زال ته دلته تان کړی ما قسم په دا بلن زما د لاسه پرشته مري ها او البته دا سین کوي دلته خو یو چل دی یار هغه څوک جنکی نشته چې بده معنی وجاري زبوت کین نه زبوت او جاره نه نه تم جاره نه دا زما کار دی تم جاره خاصه کری استا کار نه دی کنه ته خو د جوب غریب چشمی دی ته ولې دی ها ها څه مو شو شیرینای ته بس یالو کا کنه اغا سین کې لیکلی دی چې هیرو مرشه او هیرو یا خزره اغا و تجاری نو ماغه خو مونږ نه دا کاست کرے کنه ما یو سین ده نو ته پلیز ال تاور شه بس اجرا وون دا ته وکي ټیک ده کپتن اوس زبر ته جارم ته بجاري نور باز چوک جاري نو میک اپ اوسو کوي نه میک اپ شوه ده شوه ده شوه ده ده مړي میک اپ څوک استا ما زو خراب دي نو مړه ورشه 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 مړي ورشه کنه او ته استا فی سندر کو کنه دا سین دي ته ورشه او سه مړه ورشه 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 خیر نه پوینم جڑا شروع چمکدار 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 یاد ریفلیکٹر والا اصل کی دنیا کم نوسی چیو کنا داغا پیشو گاڑی لاندی راگا لے آگے تازیت لے تلے گا پیشو گاڑی لاندی راگا او بڑا شوا نا مڑا نیشو گاڑی کو پل دا پاس آو پیشو لاندی ہو نو بیم سا چل خوبا شوی نو حال تا سا کئی ما تا دیسی ویلو جی نو ما تا خوبا ویلی وی کنا کپتنا آبادی آبادا دا دا ملکتو سملا دا مرے سام کئی کنا مرے سام شا یو کار بوکو اسیون تو دا کپتن آف دا شپ پے کنا بطور کے زناورا لکشانتی روستا چھو جیو تلوستا دا موری سر آرہ روانے دا پوزا لگے یا یا دا میزان لگ بیر کا مکتر مالا دا دے پجابا مانی یاد دے مور پوئے گی یا پی تا پوئے گی بیجا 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 شکاگو اوی چپ چپشا تشا تکا پوزا پوزا شا تکا یس دا فریم ٹک دے یس فریم سیدہ بس چل دے کنا اے لکا تبالا رکا څنګه زوړه مکنه اکشن دا مخ پټ کا کنه عجیب شه دا مخ دا مورې کې بنده مست بدل شي کنه بس دا کرتو ته نه جی اے چې څنګه وې ما اکشن کنه په دا اکسپریشن ورکې ها ها اکسپریشن ما په کار نه راځه زه سعیده زه سعیده زه دا بس ټیک دا ها ته څنګه وې ما اکشن صحیح شو الکه شکاګو
پرېږدار تاسو سم شته نه دا خپل درمانه درماتو ما یار په ما باندې خیری ولیکې ها زه څنګه اکشن وایم ته اکسپریشن ورکې دې مری ها سر باندې څنګه خو زه زناور ها داسې سر کې دا دا لاسونه داسې سره او ته به ته جاري خجن او یس نظر اداري تیاری تیاری یہ کہ کب تے دا تے بیٹھی کے بیٹھی تیار تیار اور دے ٹھیک کر دی بون تیار ہاں ریڈی یس تیار ہاں مریا ریڈی یس سر ہاں اج جنی ریڈی ہاں یس بون ریڈی شاس ما شیر دے کتا کلا بون کتا کتا نیچے اگے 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 ہاں نیچے یس Roll! I'm going to go to the roll. Roll! Action! What's your name? Captain, I'm going to go to the roll. Oh, oh! I'm going to go to the roll. Please, I'm going to go to the roll. I'm going to go to the roll. I'm going to go to the roll. Yes, roll! Ready, Jinai? سترګو کې اوخه د سه لکه چې ستا خپل خاون مړی ابا خوبه ما ما خان دی کنه تاسو څه عجیب غریب خلک یاستئ خدای وکړه ستا خپل خاون چې مړی ته خو به وته جاری کنه ها نو بس ته هغه جاران نن وکړه ها یس رول دا مړی سم کړي مړی دا سم شه مړی دا سم کړه اوا یس یس رول اکشن Color Shaman, ha, ready, ready. Yes, roll action. Ready, Mare, ready. Roll action. Color Shaman, beautiful. جنگل کے مرا لے سو ٹائم دے سو ٹائم دے تو بینک کی نوکری کے مگر سنگ کو تو چیشیلا مانس کے را لے کدا پڑا سام تھا کھانا ٹول پڑے دل تک کنٹینیوٹی ہوا تھا نا دس سے چالو دس ہے وہ یار دس ہے دس ہے ماما تم نے سے بدل بدل سے نہیں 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 راستہ اصل کی نتا بخیر ہے نا کیا چلو دیگا نا خمال یا تشویر یا استاد کیا دونوں خپل اخکار ہے نا بڑے بڑے جی دیوان سر دیو جنگ ہم اما تو دے چلا زا دا غم وال ہے نا دے خدے دے تب بھی مر کے تے انتظار میں آتا کو کو غرم ہو کے مستر کے لیے وسو بس سم کر بس آ رہا ہے نہ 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 دا امی راضی کی راضی راضی ہاں میں تو راضی نہیں خدا کو قرآن سے بڑا راضی ہے رسول اللہ نے مطلب کیپٹن ہے راضی میں تو خیر ہے ہاں رول رول ریڈی بوم ریڈی شوٹ سٹارٹ اپ کیپٹن ہاں سٹارٹ اپ یس رول راشا کنے دجالا او مارا راشه دا سین کو کنه څو فیس بک باندې خپل ایډین تصویرونه ورکه یا الکه مالا کینشن مرا کوا مرا کو مالا کینشن او یار مګه تنگ او کنه زه ریډی مکو مکو ریډی ریډی Boom ready! Action! That's a challenge. Yeah. Like a meggy. Wait. Thank you. Meggy or meggy? Thank you. Yar Chicago. Chicago, yar, please. This is some action room. You must lag out a pair, actually. دادا میگه او دا شهین الار که یار کپ خالار و بره کنه یس رول ریڈی مره ریڈی کامرا ریڈی جنی تا ریڈی شا سما بجاری خواه اوریجنل جدا پکار دا زبردست قسم بوم ریڈی رول اکشن
ورشه بس ته پوسټ کوس په دوسی چالو شو راته یار ولې څه چالو شو میګه اوه ودره را چیته ده شکل شکل ہیرو ریڈی مرا ریڈی ہیرو ریڈی جنے ریڈی یس کیمرا ریڈی ریڈی جی یس رول ایکشن پرنجیدی رنگورا بند کر یار امانو چشو امانو شوار کا کنا مارے تراپاس آرکا تراپاس آمانا ستارا پرنجی بند کو مانا سامانو شرا کا ہاں زباس ہیرو ریڈی مرے ریڈی جنے تیار کے پکار بھی خا زبردست قسم الکا بوم ریڈی شکاگو ریڈی زګره کیپټن اف د شپ ایم کو څه نن یې جی نن تاسو کیپټن اف د شپ یې زګره کیپټن اف د شپ ایم څه ټو قانه ما د کیپټن اف د شپ د ډراما تاسو تبا کړی دا ها رول نیر کول ریډي هی اکشن سای باندې شو سای باندې یو سای باندې شو سای باندې شو دادا پڑے لڑکے کھلے نے لکشا پہ کا خبر آؤ رما بس دا سین کو تنگا جنگل ready roll boom ready boom ready ready scene jaare bakha khatche khatche go sara bajare yes roll action dua karo ji allah is jannat de firdaus ki jagah deve ameen allah ise sare gunah maaf kare ameen itna sona gabru naujawan اللہ پاک اسے سارے گناہ معاف کر سٹو آمین ادھو کا کیپٹن ہاں خبر ہو رہا دا جنی نشی جڑا لے دا کل تک یہ نو دا لگ تو خدا سے شیر دا بکی نو دا بو جاڑی آو کنا مارے دا سکو تبا مارے اسمنگا میک اپ آرٹسٹ خو نشی جڑے دا لے ہم کو دنا بکار والو کنا واہ دو تو بکی مو وای وتا تا تا مو وای خو سلک بو جا ہا ہا تا پاسا ہا بس چل لے کنا چے دا مارا پروت ہے کنا بس چل کو یو سین کو دا برا کیمرا ٹھیک
Kena, kena. Hey, Dinesh, kena. That's Sharas. That? Ah, ah, Delta kena. Delta. Ah, Delta para kena, Delta. Delta kena. Ah, ah, hey. Take that. Put it on the kena. With you in action, kena. Taba jari. Take that. Take that. Ah, sing the tabam jari. Okay. Captain, Kazuma, be the ticket at the heart. Let's go to the house. I'm ready. I'm ready. Action! The mobile is charged. It's charged. Ha! Naem mazgar kana nasham darle. Scene jodo. Ha! Barsanda na khuri. Zaka chalan wala pahuga. Bas scene khatmi ki commentary. Zubos dar shama. Bilkul. Zubadar zama. Za, ٹھیک شو za. Zada Allah pa'amal.
شيكاغو دا لك هذاك الشمكدارة يا خطي زخو يا ما خدا مانا دا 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 طوالي تسلاست لي هغا هيرو چشو هغا هيرو اي ابا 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 هغا غنجي هيرو چشو زمانا بده ويسا جادو بلتي نا دا تا تا چا ويل چوتا دا رول وكا تا تا چا ويل دا تيار شا دادي شيرينه تا تا No, شکاگو شیرینی ستا دی لاسا نه زما هیرو رانغی او هیرو په ذهن چمکدار اوده کړی دی آی ام کیپټن آف د شپ